داره چې په سنتو باندې سم نه مکروه الوجه مخ ته ډېر بدرنګ دی داسې بدرنګ مخ ته چې زه کله ته وګورم نو دا طبیعت مې خراب شي او نور بدرنګوالي حسن او جمال ته نه وي دا طریقې شرعي سره دی ګوره دا مخ نه جوړ ګوره دونه غټ غټ برید تا پرېښي دي نو برید کول سنت دي او د سنتو مخالفت چې کوي نو دوه څیزونه دي ستا قیدې دي او ستا ویناګانې دي هغه دا دی چې د سنتو مخالفت ته کوې نو یا به د سنتو د مخالفت ته وجې نه په بدعت کې پروزي یا به په کراهت کې پروزي نو چې د سنتو مخالفت کوي نو یا بدعتي کېږي او یا مکروه پیږي نو مکروه الوجه غونتې شکل دی چې په معنا د دې سره چې ډېر زیات بدرنګه غونتې راغلی دی اگر چې دا خبرې څه دونه څه ضروري نه دي راغلی خو لږ دا برید ته کم که نو انشاءالله بیا به ښایسته ښکاري زمونږ ورورې او خفه کېږه مه زما په خبرو باندې ما نه کشرې زما نه به کشرې انشاءالله زما په خبرو مه خفه کېږه شهر بخاري غونتې کتاب قیام رمضان ته تراویح ویلي دي نو چې امام بخاري چې هغې ته ستا نه پلار رسي او نه دی ورته نیکه رسي دا کم چې بل لګیا دا څوک چې ټیټریل وي قرآن ورسره لاس کړي قرآن ورسره ظالم یا کوم ځای کې لاس کړي موبایل ورسره لاس کړي بله دا روي چې د قرآن او د حدیث نه لګي د مسلمان بیا قرآن خو راته وایي قرآن تاسو قرآن وایي زه قرآن وایم قرآن خو راته وایي خو ترجمه قرآن درته وایي خو ترجمه درته تیراواله کوي قرآن درته وایي خو ترجمه درته باجوړی کوي قرآن درته وایي خو ترجمه درته اورمړی کوي نو قرآن او حدیث وی خو ترجمه درته اورمړی کوي زمونږ جنجال پرې اورمړی کې نه راغلی دی چې ترجمه درته درواله او تیراواله او اورمړی کوي نور قرآن مقه قرآن یې د پلار یې نشي بدلولی ښه قرآن ورته ملا صاحب ته وایي نه که قرآن وایي آیت وایي بیا ورباندې د ایران روایتونه د حدیث کې دا راغلي دي امام مجاهد دا ویلي دي اکرامه دا ویلي دي سدي دا ویلي دي پلنکی دا ویلي دي قرآن ټوک ټک کې او د محدثینو او د مفسرینو د نومونو نظر کې آیت معنا هغه وکړي چې کومه ملا کړې دا الله والا معنا لوړ شي سر وخوري نو ته درس نه کوي چې کوي دغه صحیح کوي د مخلوق خبره په قرآن خجاوي پلنکی صاحب دا لیکلي دي بس دا قرآن خبره لاړه شي پلنکی صاحب ولا خبره عوامو ته ورس اوس به زه دا خبرې دا شرکیات به زه څنګه ختموم دغه ګناه زه کومه چې د جمعې نه مخکې دا تقریر نشته او ټول دا کوپر ټوله دنیا کوي دا کوپر موږ د دې دپاره کوو چې دا غټ کوپر پې ختم نو زه خو یې منم خو چې نشته ته خو یوه خبره اوسه پورې په منبر تا کړې ده چې او دا موږ غلطه کوو ته خو مولا ومنه کړه زه خو یې منم خو چې غلطه ده ته کمانه د څومره خبرو پوښتنه کوي چې دا نشته دا نشته هغه ټولې زه منم چې نشته خو ته خو یې ومنه چې نشته که زه هغه مولا نه یم چې زه عوامو له دوکه ورکړم زه چې کومه غلطه کوم زه به وایم چې دا مې غلطه ده بریتونه یادوي مولانا صاحب ډېر زور یې دله درکړی دی خرلی نه شمه کني ستا د خوشحالولو دپاره به مې خرلي وي ځکه یې نه شم خرلی چې په تا هم ډېرې ښځې وغولېدې بیا به په ما هم وغولېږي مکه چې رانه یریږي خو چې وایي چې بدماش ته سره نږدې کېږي به نه تا له خو چې در نږدې شوي نه وي بیا کار خراب وي الله دې رحم وکړي نو زه خو دا منم چې زما بریتونه د شریعت خلاف دي الله دې ما معاف کی الله دې ما معاف کی دا د سنتو خلاف دي زه چاته دا نه وایم چې زما په شان بریتونه پرېږده خو پریښي مې ملا تاله دي صرف تاله مې پریښي دي تا پې سوځوم نور زه ښه پوهېږم چې دا د شریعت خلاف دي ته خو یو شی ومنه چې زما د شریعت خلاف دی ته خو اوسه پورې یوه خبره ونه منله زه خو هره خبره منم چې دا مې غلطه ده دا مې غلطه ده ته خو د سره غلطې ته غلطه وایې نه نو الله فرمایي ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت خبره د یو الله منه څوک چې درته وایي چې دا شی رسول الله مقرر کړی دی وایي چې رسول الله اله رسول الله خدای رسول الله هیڅ شی مقررون نشي وما عليك الا البلاغ اے پیغمبر پتا نور هیڅ شی ضروری نه دی سوا د قرآن رسولو نه قرآن ورسوه بس ځان نه ګوتو وهلو اجازت هیڅ پیغمبر تا خو متوازی حکومت د پیغمبر لاس له ورکړی دی تا ته خو قرآن وایي چې کچرې ما کې دې شک وي نو کچرې په ما دې شک وي چې زه د رب کتاب نه یم نو فأتو بسورة من مثله د قرآن په مثل یو وړوکی صورت راوړه
تا دومره د حدیثو کتابونه جوړ کړل او نوم دې ورته کېښودو مثله معه د الله چیلنج دې ټوټې ټوټې عوامو له دې دا تاثر ورکړه چې دا حدیث د قرآن مثل دی څه شی دی مثله معه قرآن وی فأتو بمثله فأتو بسورة من مثله د یو صورت د دې مثل راوړه مخلوقه نر به دې وګڼم پیغمبر مخلوق نه دی تا خو د پیغمبر نه ورته مثله معه دومره شی دې ثابت